دا جینۍ خسړیکه ده پر هر ته واده شوې ده. دا جینۍ خسړیکه ده پر هر ته واده شوې ده. یو خاوند یې مړ دی اوس لیور ته واده شوې ده. هغه چې ښه ډېر تعلیم یې کړی و استاذه وه. هغه چې ښه ډېر تعلیم یې کړی و استاذه وه، هغه بې تعلیمه شانتې خر ته واده شوې ده. او دا په ژوند مینې جینۍ هسې زهر نه غواړي. دا په ژوند مینې جینۍ هسې زهر نه غواړي. دا چېرته د مینې نه منکر ته واده شوې ده. زه هم ښه ساده یم چې تا د رب نه غواړمه. زه هم ښه ساده یم چې تا د رب نه غواړمه. پرخه د سحر هم کله نور ته واده شوې ده. دواړه به جوړه جوړه روان د ننګ میدان ته وي. دواړه به جوړه جوړه روان د ننګ میدان ته وي. ښه شوه چې ملاله جینۍ نر ته واده شوې ده. ولې بیا شاعري ما شاعر سره واده نه کړو؟ ولې بیا شاعري ما شاعر سره واده نه کړو؟ اورم چې ډاکټره یو ډاکټر ته واده شوې ده. هره دویمه درېیمه پوښتنه صنمه کونډه ده. هره دویمه درېیمه پوښتنه صنمه کونډه ده. لر ته واده شوي او کبر ته واده شوي ده. لر ته واده شوي او کبر ته واده شوي ده. دا جینۍ خسړیکه ده پر هر ته واده شوي ده. یو خاوند یې مړ دی اوس لیور ته واده شوي ده. یو خاوند یې مړ دی اوس لیور ته واده شوي ده.